السلام علیکم دوستانو مونږ تاسو شکر الحمدلله مسلمانان او پښتانه یو که په مونږ یو څوک غلط کار کوي خامخا به ورته وایو چې دا کار دی غلط دی مونږ په خپلو ویډیوګانو کې اکثره وخت خلکو ته د هغوی غلط کارونه ورپګوته کوو او ورته وایو چې د دغه کارونو نه ځانونه وساتئ همداسې چې نن سبا د مراد د دویمې ښځې فاطمې کومې ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې وایرل کیږي نن در سره د هغوی بې شرمۍ باره کې معلومات شریکوم چې فاطمې اوس کوم قسم ډانسونو او فحاشۍ ته ملا تړلې ده د دوی مقصد څه دی او دوی ته مونږ اوس څه پیغام ورکوو او که غواړئ چې دغه ویډیو وګورئ نو خامخا تر اخره مونږ سره اوسئ چې د ټولو معلوماتو او ویډیو نه خبر شئ دوستانو د ډیرې مودې نه به ستاسو په مراد باندې نظر وي چې نیلم ګل سره یې لانجې روانې وې ډیرو خلکو او زموږ په شمول به هر چا ویل چې دا یو پبلیسټی سټنټ دی او په دې چل باندې دوی ځان مشهوروي خو دې ځل یې خبره اخیری شوه او رښتیا شوه مراد چې کله نیلم ګل له طلاق ورکړو او بلې جینۍ یعنې فاطمې سره یې واده وکړو نو زموږ په پښتنو کې خو دا رواج دی چې یو جینۍ واده وکړي نو تر یو کاله پورې خو هغې ته بالکل د ناوې په سترګې کتل کیږي او رشته دار خلاصه کوي چې د کور سړو سره هم سمې سترګې نشي لګولی خو بیا یو مراد دی چې د واده درې میاشتې تېرې شوې نه وي چې خپله ناوې ښځه یې د لونډانو او مسافرو مخې ته راوویسته او ښه یې ورته په مخه کې وګډوله او پیسې یې پرې وګټلې مراد د خپلو ملګرو په مدد سره خپله ښځه دوبۍ ته بوتله هلته یې ډانس کلبونو کې پروګرامونه را جوړ کړل او ښه زړونه یې تش کړل خلکو پرې ښه پیسې وشیندلې هغه د چا خبره تش لاسونه تلي او ډک لاسونه راغلل کوم تصویرونه چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري دا د بل چا نه دي بلکې دا د فاطمه ګل تصویرونه دي چې مراد به ورته په یو ګوټ کې ناست وي او دا پردو سړو او مسافرو ته ګډیږي او د خپل وجود نمایش کوي مراد که لږ مسلمانی او انسانیت لرلو نو هیڅکله به هم داسې کار نه کولو ځکه چې پښتون سړی خو هیڅکله د خپلې ښځې مخ نامحرم ته نه ښایي خو څوک چې د خپل عزت خیال نه ساتي نو هغه نه د انسانیت تمه کول هم نه دي پکار تاسو سره به یو بله خبره هم شریکه کړم چې دوبۍ کې زه هم پاتې شوی یم او هلته چې د چا مناسب تنخواه وي نو دومره احتیاط کوي چې ایله پکې ځان وساتي او لږې ډېرې پیسې کور ته راولیږي خو چې د مراد او فاطمه په شان خلک داسې فری چکرې لګوي نو زه هم حیران شم چې دوی دې کار له نه ځي نو نور څه له ځي چې دومره ډېرې پیسې ګټي او دومره ښه چکرې هم وهي د دې خبرې تصدیق د مراد مخکینۍ ښځې نیلم ګل هم کړی و چې مراد به ماله سړي راوستل زه وایم په داسې خاوند دې لعنت وي چې په تور سرو داسې کارونه کوي افسوس کوم په داسې خلکو باندې دوستانو تاسو که هر څه پیغام ورته لرئ په کمنټ کې خامخا ولیکئ او له نورو تازه معلوماتو لپاره خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ تر بیا د الله پامان.